په دې کې یو ارزمناک هغه چې د عصري علم پاکله باندې لکه څنګه چې دا بدري چکم قیدان دي دا غوسه مطلب د دې بدله دا ده چې یو نفر یو سړی ولسو کسانو ته تعلیم ورکړي نو بیا دی د ازادۍ د یاره د خلاصۍ جوړېدلی سي که نه دلته د عصري علم باندې تاسو څه فرمایاست د دې څومره اهمیت دی او موږ دا کم چې کم کتونکي دي دوی باندې دوی دپاره تاسو څه وایه چې د عصري علم هم دغه ته را ضرورت شته لکه څنګه چې د دیني علم ضرورت شته. بالکل جی، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ دې باندې ډېر ښه بحث کړی دی که نه. هغه وایي چې څه علوم چې دي هغه شرعي علوم دي، یعنی هغه چې وحي سره تعلق ساتي، احکاماتو سره تعلق ساتي. صحیح. څه علوم چې دي نو هغه یعنی دې معنی معنی خو شرعي نه دي، لیکن بیا هم هغه محمود دي، یعنی پسندیده علوم دي. په هغې کې لکه دا مختلف پیشې، فرض وکړه یو تعمیراتو، دا یو فن دی، دا زده کول، دا یو علم دی. هر سړی ظاهره د مکان نشه جوړولی، هر سړی دروازې نشه جوړولی، ضرورت دی. دارنګې خیاطي کپڑے جوړول دا یو علم دی، هنر دی. نو دغه رنګ اوس علاج معالجه طب دا یو ضرورت دی، د خلکو نه جوړه کیږي. نو دوایانې پیژندل، د هغوی علاج معالجه کول، دارنګې چې د انساني معاشره هغې ته وقتاً فوقتاً د هغوی ضرورت پیښیږي. دا دا یعنی دې ته مونږ عصري علم ویلی شو، دنیاوي علم. دا هم فرض کفایه دی، فرض دی. یعنی که اوس یو علاقې کې اوس داسې علاقه ده چې هیڅوک اوس هم حکیم نه دی، ډاکټر نه دی، علاج معالجې دغه نشته، نو دا ډېره ناروا خبره ده او بده خبره ده. او که دغه بنیاد باندې یو سړی دغسې د دنیاوي هنر او علم زده کوي، چې د ده نیت دا وي چې د خلکو ضرورت په ما باندې پوره وي. مثلا یو درزي دی، هغه وي چې د خلکو ته د کپړو ضرورت دی، هغه پوره وي. یو ډاکټر دی، حکیم دی، طبیب دی، او هغه دغه نیت وي چې خلقو ضرورت چې دی هغه پوره وي. بې شکه خپل فیس دې واخلي، مناسب اجرت دې هغه اخلي. د ده دا پیشه چې ده دا هم عبادت دی، اور قرآن نه ثابته ده. حضرت داود علیه السلام واقع ده، وعلمناه صنعة لبوس، وی موږ ده ته زیره سازی علم الله تعالی وی ده ته ورکړ. نو هغه زیره سازی چې ده هغه خو څه دینی علم نو زیره جوړول چې جنگ کې هغه د انسان حفاظت کو، لکه بلټ پروف جیکټ جوړول. نو نن سبا زمانه ترقی وکړه، بلټ پروف گاډی راغلل یا نور سیزونه راغلل. نو د دې خو الله پاک دا کار په حضرت داود علیه السلام وکړ، په خپله وایي چې موږ ورته د هغې ته علم ورکړ. دارنګې حبیب نجار هغه ترکانو سوره یاسین کې چې د هغه واقع راځي، او داسې نور د پیغمبرانو متعلق چې مختلفې پیشې هغوی اختیار کړې وي. او دا نو دا ښه ضرورت دی، او دا عصري دغه ته عصري علوم وایي. دا د انساني مفاد د دی کې، او دا ضروري ده چې معاشرې کې د دې ضرورت پوره کولو والا خلق چې د هغه موجود وي او هغه علم لري.